سلامونه ستړي مشه وخت مو خیر لاش هم شاد نه د الله صبح جو خبري ټولګي ته خره خلاص نن یک شنبه د وګي اسنبلی ولسمه او د سپتمبر لومړۍ نیټه ده په پیل کې پام کړئ د مهم خبرونو سر ټکو ته لا تیرو تجربو یې الهام اخیستی امریکا وایي په افغانستان کې د وسلوالې جګړې ملاتړ نه کوي د دوه اړخیزو اړیکو پر پیاوړتیا یې بحثونه کړي مولوي امیرخان متقی د اسلامي همکارۍ او سازمان د غړو هیوادونو استازو سره لیدلي د پانګونې ګټه یې تهران ته رسي په ایران کې د افغان پانګوالو د پانګونې کچه لوړه شوې ده او په تیرو څلیرویشتو ساعتونو کې اسرائیلي ځواکونو په غزه کې له شپیتو زیات کسان شهیدان کړي دي ښه راغلاس بشپړ خبرونو ته امریکا وایي په افغانستان کې د وسلوالې جګړې ملاتړ نه کوي د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت یو ویان فاکس ته ویلي دي چې دغه هیواد په افغانستان کې لسیزو جګړو ته پام نه غواړي چې د دې هیواد کورنۍ جګړې ته داخل شي د فاکس نیوز په دغه راپور کې د امریکا د ویان د قبل لیکل شوي دي چې افغانان نور هم په دې هیواد کې د جګړې دوام نه غواړي خو په همدې حال کې د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو مشر ویلي دي چې د احمد مسعود ډلې سره یې دوامداره اړیکې پاللې او کانګرس ته د وربللو ملاتړ یې دی مولوی امیرخان متقی د اسلامي همکارۍ سازمان په څنډه کې د یو شمېر هیوادونو استازو سره کتلې دي بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال وایي چې سرپرست وزیر د کامیرون پلازمینې یاوندي کې د اسلامي همکارۍ سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو شورا د 50مې ناستې په حاشیه کې د سعودي عربستان ترکیې قطر اذربایجان عمان اندونیزیا ایران فلسطین سومالیا او نورو هیوادونو له استازو سره لیدلې دي زی احمد تکل په وینا په دغه ناستو کې له اړوندو لورو سره د دوه اړخیزو اړیکو پر پیاوړتیا او په بېلابېلو ډګرونو کې د همکارۍ د نوو فرصتونو پر ایجاد خبرې شوې دي د کرنې وزارت یو پلاوی د افغانستان پاکستان او چین ترمنځ درې اړخیزه ناسته کې د ګډون په موخه بیجنګ ته سفر کړی دی دغه وزارت د چین افغانستان او پاکستان ترمنځ په درې اړخیزه کرنیز کنفرانس کې د ګډون په موخه دغه وزارت د تخمونو د تصدیق ورکونې رئیس په مشرۍ د متخصصینو یو پلاوی د سفر خبر ورکړی دی یاد وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي دي چې دغه غونډه به د لسو ورځو لپاره چین په شي ښار کې ترسره شي د معلوماتو له مخې په دغه کنفرانس کې به د چین د ټولو کرنیزو پروګرامونو د لس کلن کرنیز پلان او د کرنې د بدلون او پرمختګ عواملو په اړه بحثونه وشي په ایران کې د افغان پانګوالو د پانګونې کچه لوړه شوې ده د ایران د کورنیو او بهرنیو پانګوالو ګډه ټولنه وایي چې په دې هیواد کې افغان کډوالو په بېلابېلو سکتورونو کې میلیونونه ډالرو په ارزښت پانګونې کړې دي د ارنا خبری آژانس خبر ورکړی دی چې ډیری د افغانان د استوګنې د جواز ترلاسه کولو په موخه په دې هیواد کې پانګونه کوي له دې وړاندې هم د ایران د استازو جایدادونو ادارې ویلي وو چې په ایران کې د فعاله بهرنیو شرکتونو نیمایي د افغانانو اړوند دي هوا پیژندنې ریاست د هیواد په 15 ولایتونو کې د ورښت او سیلابونو د راوتلو اټکل کړی دی د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې ریاست نن په بدخشان نورستان ننګرهار کونړ لغمان کابل لوګر میدان وردګ غزنی پکتیا پکتیکا خوست زابل اروزګان او کندهار ولایتونو کې د ورښتونو سیلابونو د راوتلو وړاندوینه کړې ده د دغه ریاست په خبر پاڼې کې راغلي چې په ټاکلو سیمو کې به د ورښت اندازه د 15 تر 15.5 ملي متره پورې وي دغه راز هیواد په لویدیځو جنوبي ختیځو مرکزي سیمو کې د تیزو بادونو چې چټکوالی په ساعت کې له 50 تر 80 کیلو متره پورې وي اټکل شوی دی ملي دفاع وزارت اړوند د منصوري قول اردو لسګونه نظامي وسایط ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو کړي دي دغه وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د 203 منصوري قول اردو اړوند په دوهمه پلي لیوا کې 2 بېلابېل ډول پوځي وسایط ترمیم او ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي په دغه وسایطو کې هموی او امپراپ ټانګونه انټرنیشنل رینجر موټر او موټر سایکل شامل دي یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم زیات شمېر وسایط د دفاع وزارت اړوند په قول اردوګانو کې ترمیم شوي وو
د لوړ زده کړو وزارت علمي معین په مشرۍ د تدریسي روغتونونو د چارو د همغږۍ کمیسون په کار پیل کړی دی. د مسؤلینو په وینا د ایات کمیسون په غړو کې چې د دغه وزارت د مرکزي ریاستونو یو شمېر رئیسان د تحصیلي بنسټونو د طبي څانګو او تدریسي روغتونونو مسؤلین شامل دي. د معلوماتو له مخې د دغه کمیسون د جوړېدلو موخه د تقنیني اسنادو راټولول، د تدریسي روغتونونو د ایجاد څرنګوالی، فعالیت د معیارونو جوړول او د دې روغتونونو د چارو دوامداره څارنه ده. د لوړو زده کړو وزارت وایي چې د دې کمیسون په لومړۍ ناسته کې به ستونزو، ننګونو او د یاد کمیسون د رامنځته کیدلو پر اړتیا خبرې وشي. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. پر غزې د اسرایلو په تازه بریدونو کې له شپېته زیات فلسطینیان شهیدان شوي. د راپورونو له مخې پر غزې د اسرایلي ځواکونو په تیرو څلوېښت ساعتونو بریدونو کې چې د غزې په ګڼ شمېر سیمو یې ترسره کړي، یو شپېته فلسطینیان شهیدان کړي دي. راپورونه کاږي چې اسرایلي ځواکونو په غزه کې یو شمېر محدودو سیمو ته د پولیو واکسین د رسونې اجازه ورکړې چې نن یې تطبیق پیلېږي. د دې ترڅنګ ملګرو ملتونو چې په اسرایلو له لورې په اشغال شوي لویدیځ غاړه کې د اسرایلي ځواکونو مرګوني او ویجاړوونکي بریدونه یې غندلي، ویلي اوس مهال د یادې سیمې اوسیدونکي خواړه او درمل نه لري. بلخوا اسرایلو د غزې په رفه کې له یو تونل څخه د شپږ برمته اسرایلیانو د جسدونو د پیدا کولو خبر ورکړی چې د حماس اسلامي غورځنګ له لورې د یرغمل شویو څه باندې دولس سوه کسانو له ډلې څخه دي. په راپورونو کې راغلي چې دغه کسان تیر کال د اکتوبر پر اوومې حماس اسلامي غورځنګ د اسرایلو له خاورې یرغمل نیولی وو. په میسیسیپی کې د یو بس د اوښتو په پیښه کې لسګونو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د امریکا په سویل لویدیز میسیسیپی ایالت ویکسبورګ سیمې پر لویه لار د یو بس د اوښتو په پیښه کې اووه کسان مړه شوي او اووه دېرش نور ژوبل شوي دي. سیمه ییزو امنیتي چارواکو د پیښې د رامنځته کیدو د پلټنې خبر ورکړی. چارواکو زیاته کړې چې مړه شویو کې یو شپږ کلن هلک او یوه شپاړس کلن نجلۍ هم شامل دي. په روسیا کې د یوې هلیکوپټرې د لوېدو په پیښه کې له شلو زیات کسان مړه شوي. د دې هیواد رسنیو د راپورونو له مخې د روسیې په ختیځ کامچتکا سیمه کې شنبه د یوې هلیکوپټرې د لوېدو له امله دوه ویشت کسان مړه شوي دي. د راپورونو له مخې په یاده هلیکوپټره کې نونه سیلانیان او درې د الوتکې حمله موجوده وه. او وروستی خبر دا چې په بنګلادیش کې د وروستیو سیلابونو له امله د مرګ ژوبلې شمېرې زیاتې شوې دي. د دې هیواد چارواکو یو شمېر نړیوالو رسنیو ته ویلي چې په بنګلادیش کې وروستیو سیلابونو چې یولس لویې سیمې سختې ځپلې، نه پنځوس کسان مړه کړي او څه باندې پنځه میلیون نور یې بې ځایه کېدو ته اړ کړي دي. چارواکو زیاته کړې چې سیلابونو ډیره مرګ ژوبله د بنګلادیش په شمال ختیځه برخه هند سره پر پوله کیومیلا او فینی سیمو کې رامنځته کړې ده. خبرنامه همدومره ولا ملتیا مننه تر بیا ښې چارې.